بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ چې کوم لیکچر دی هغه د بیډماس رول. نن موږ په دې لیکچر کې د بیډماس رول په اړه خبرې کوو او هغه کوم ایڈوانټیج دي او کوم فائدې دي هغه به موږ په دې لیکچر کې وایو. نو دا لیکچر ډېر اهم لیکچر دی. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی بیډماس رول. بیډماس رول څه شی دی؟ بیډماس از ا رول. بیډماس داسې یو طریقه ده، داسې یو قاعده ده used in mathematics چې کوم استعمالیږي mathematics کې to decide چې موږ سره فیصله کوي the correct order in which to solve operations in an expression چې موږ صحیح طریقې سره یو اپریشن دی هغه حل کو په ایکسپریشن کې. نو زموږ سره دلته اوس یو دوه کوېشنې پیدا کېږي چې هغه دا دي چې اپریشن څه ته وایي او ایکسپریشن څه ته وایي. نو راځو اپریشن او په ایکسپریشن باندې ځان پوه کړو. اپریشن چې کوم دی دا زموږ سره اپریشنز دی. اپریشن زموږ سره څلور قسمه وي: پلس، ماینس، ملټیپلای اینډ ډیوایډ. دا زموږ سره اپریشنز دي. یعنی موږ چې کوم کیلکولیشن کوو هغه د دې په ذریعه کوو، یا به موږ د ایډ کوو، ماینس کوو به یې، ملټیپلای کوو به یې او ډیوایډ کوو به یې. نو دا زموږ سره دي اپریشنز. اوس ایکسپریشن څه ته وایي؟ چې کله موږ دې کې نمبر واچو، که ډیجیټ واچو او هغه مونږ کیلکولیشن کوو نو هغې ته ایکسپریشن وایي. ایکسپریشن کې زموږ سره ایکول ساین نه وي. چې کله موږ سره ایکسپریشن کې ایکول ساین راشي نو هغه زموږ سره ایکویشن ته کنورټ شي. نو ایکسپریشن زموږ سره لکه 2 + 2 × 3 دا زموږ سره ایکسپریشن شو. زموږ سره دې کې اپریشن استعمال شو نو دې نه جوړ شو ایکسپریشن. نو دې ته موږ ویلی شو ایکسپریشن. اوس مخکې راځو چې زموږ سره بیډماس رول څه شی دی. په بیډماس رول کې زموږ سره 15 شیزونه دي. پرانۍ چې کوم دی هغه دی بی، دویم چې کوم دی هغه دی ډي، دریم چې کوم دی هغه دی ایم، څلورم چې کوم دی هغه دی ای او پنځم چې کوم دی هغه دی ایس. یعنی بی نه څه مراد دی، ډي نه څه مراد دی، ایم نه څه مراد دی، ای نه څه مراد دی او ایس نه څه مراد دی. چې کوم بی نه مراد دی هغه دی بریکټس. موږ اول دې کې کوم بریکټ دی دا به ختمو. یعنی بریکټ کې چې کوم دننه کوم کیلکولیشن دی هغه به موږ کوو. دویم چې کوم دی هغه دی ډیویژن. چې بریکټ کله ختم شي یو ایکسپریشن کې نو بیا موږ ډیویژن طرف ته راځو، یعنی ډیوایډ کوو به یې. نو دا دویم هغه دی چې هغه دی ډیویژن. دریم چې کوم دی هغه دی ملټیپلیکیشن. د ډیویژن نه بعد موږ ملټیپلیکیشن کوو په یو ایکسپریشن کې. څلورم اپریشن چې کوم دی هغه دی ایډیشن. یعنی د ملټیپلیکیشن نه بعد موږ په دې کې ایډیشن کوو. چې کوم پنځم دی او اخرنی دی هغه دی سبټریکشن. یعنی موږ به د ایډیشن نه بعد سبټریکشن کوو. او دا هغه زموږ سره چې کوم بیډماس رول کوم سټینډز وو، یعنی کوم نه ظاهرېدل هغه زموږ سره د پلانې و بریکټ، دویم و ډیویژن، دریم و ملټیپلیکیشن، څلورم و ایډیشن، چې کوم پنځم او اخرنی و هغه سبټریکشن. اوس زموږ سره یو دوه اهم خبرې دي چې کوم د بیډماس رول لپاره ډېر زیات ضروري دي. هغه دا دي چې ډیویژن، ملټیپلیکیشن، ایډیشن اینڈ سبټریکشن do in the order they appear left to right. یعنی موږ چې کوم ډیویژن کوو، ملټیپلیکیشن کوو، ایډیشن کوو، سبټریکشن کوو هغه موږ لیفت نه رایټ ته کوو. لکه دغه دی دلته به موږ 2 / 4 نه کوو، دلته به موږ کوو 4 / 2. نو زموږ سره چې کوم آنسر راغلی دی هغه دی 2. دا تاسو په یو ډول کوشش کوم چې تاسو د ایگزامپل په تھرو باندې په دې باندې پوه شئ. یعنی موږ دلته کړی لیفت ټو رایټ، یعنی موږ 4 / 2 کړی دی. موږ 2 / 4 نشو کولی ځکه چې دا رول دی. یعنی موږ په رول باندې چلیږو. دلته زموږ سره راغلی دی 2. بیا موږ 6 × 2 کوو. یعنی دا رول د نورو باندې خاص نه پلی کېږي، خاص که ډیویژن باندې دا رول اپلی کېږي. موږ به لیفت نه رایټ ته رسېږو. که موږ 2 × 6 وکړو یا 6 × 2 وکړو خو څه فرق نه غورځېږي، خو ډیویژن کې فرق غورځېږي. نو دلته ما وکړو 6 × 2 زموږ سره راغلو 12. نو دلته به موږ 3 + 2 کوو، 2 + 3 نشو کولی نو زموږ سره راغلو 5. نو زموږ سره کوم دی 5 - 17 نو زموږ سره راغلو -7. دا زموږ سره آنسر دی د دې ایکسپریشن. نو راځو اوس نیکسټ بورډ طرف ته. زموږ سره دی ایډوانټیج اف بیډماس رول. بیډماس رول څه فایدې دي؟ د بیډماس رول خو ډېر زیاتې فایدې دي. کوم زموږ سره پلاني کومه فایده هغه دا ده: without a BDMAS rule different people might solve the same expression in different ways. که چېرې زموږ سره BDMAS رول نه وي نو بیا به مختلف خلک یو ایکسپریشن مختلف طریقو باندې حل کولی. چا به پهله ډیویژن کولی، چا به پهله ایډیشن کولی، چا به پهله ملټیپلیکیشن کولی. نو بیا به زموږ سره د خلکو کوم ریزلټ و هغه به زموږ سره سیم نه راتلو. نو دې وجې زموږ سره بیډماس رول
یو امپورټنت رول ادا کوي. حل کړی زموږ سره په BDMAS رول باندې هغه ایکویشن ما راغستی دی، هغه ما یو بله طریقه باندې حل کړی دی چې هغه باندې موږ BDMAS رول نه دی اپلای کړی، نو هغې انسر بالکل ډفرنټ راغلی دی. نو کوم دی پلانې ما دا ایډیشن کړی دی چې هغې نه راغلی 6، بیا ما سبټریکشن کړی دی چې هغې نه راغلی دی 0، او بیا ما 0 دغه سره ملټیپلای کړی دی، نو کوم ټوټل انسر دی هغه زموږ سره 0 راغو. دلته چې ما BDMAS رول اپلای کړو نو زموږ سره راغو -7. که ما BDMAS رول اپلای نه کړو نو زموږ سره راغو 0. نو دغه یو زموږ سره ویریشن دی، زموږ سره کوم انسر دی هغه زموږ سره ډفرنټ راغو. ما BDMAS رول اپلای کړو نو زموږ سره یو رنګ انسر راغو. ما BDMAS رول نه هټ کې یعنې وداوټ BDMAS رول جو ایکسپریشن حل کړو نو زموږ سره بل رنګې انسر راغو. چې کوم دویم ایډوانټیج دی هغه دا دی BDMAS rule gave one standard method so everyone get the same correct answer. که موږ BDMAS rule اپلای کوو، هر څوک اپلای کوي، نو زموږ سره به د کوم یو ایکسپریشن دی، سیم ایکسپریشن دی، هغه به زموږ سره د ډفرنټ خلکو سره یو رنګه انسر راځي، کورکټ انسر راځي او سیم انسر به راځي، یعنې یو رنګه انسر به راځي. نو دغه یو دویم کوم ایډوانټیج دی هغه زموږ سره دا دی. دریم چې کوم ایډوانټیج دی هغه دا دی اټس ا ګلوبل سټینډرډ ان ټیکسټ بک. که موږ وګورو BDMAS رول دا زموږ سره په ټوله دنیا کې اپلای کیږي او زموږ سره په کوم کتابونه دي د سکول والا په هغې کې هم اپلای کیږي. دویم اپلای کیږي په ایگزامز کې. که موږ پیپر سالو کوو نو موږ ته پکار دی چې BDMAS رول اپلای کړو. که موږ BDMAS رول نه هټ کې اپلای کړو نو زموږ سره کوم انسر دی هغه به زموږ سره غلط راځي، زموږ سره رونګ راځي. کوم دریم چې دی هغه کیلکولیټرز، چې ټوټل کیلکولیټر وګورئ نو زموږ سره BDMAS رول اپلای کوي او ټول چې کوم انسر وي هغه سیم. دریم چې کوم دی هغه دا دی چې کمپیوټر پروګرامز. BDMAS رول زموږ سره کمپیوټر کې هم استعمالیږي، یعنې زموږ سره کوم کمپیوټر دی هغې کې BDMAS رول باندې ټوله هغه کیلکولیشن وي هغه کیږي. زموږ سره چې کوم څلورم ایډوانټیج دی هغه دا دی it tells you which step to do first, second and last. دا موږ ته وایي چې موږ کوم پیله سټیپ وکړو، کوم دویم نمبر سټیپ وکړو، کوم اخرنی سټیپ وکړو. یعنې دا مطلب چې موږ به ډیویژن اول کوو، بیا ملټیپلیکیشن کوو، بیا به ایډیشن کوو، بیا به سبټریکشن کوو. که چېرې زموږ سره هغې کې ډیویژن نه و نو بیا موږ ته پکار دی چې هغې کې ملټیپلیکیشن وګورو. که چېرې ملټیپلیکیشن پکې نه و نو بیا موږ ته پکار دی ایډیشن یا سبټریکشن وګورو. نو که ایډیشن و نو موږ اول ایډیشن کوو، نو بیا د هغې نه بعد به موږ سبټریکشن کوو. چې کوم اخرنی کوم ایډوانټیج دی هغه دا دی helps students think in a step by step way. د دې څه مطلب شو؟ د دې دا مطلب شو چې دا موږ سټوډنټانو ته مدد راکوي او موږ ته هم مدد راکوي چې موږ سوچ وکړو چې کوم سټیپ پیله کیږي، کوم سټیپ بعد کې کیږي، کوم سټیپ اخرنی دی. نو سټیپ به سټیپ به موږ ایکسپریشن حل کوو. نه هغې کې به اول بریکټ موږ ختموو، بیا به موږ ډیویژن ختموو، بیا موږ ملټیپلیکیشن، بیا ایډیشن او بیا سبټریکشن. دا ټول اپریشن موږ په ترتیب سره کوو. نو دغه و زموږ چې کوم نن لیکچر هغه و BDMAS رول. نو BDMAS رول زموږ سره په میتھمیټکس کې ډېر اهم رول ادا کوي. نو زموږ چې کوم نن لیکچر و هغه BDMAS رول. والسلام.